د جمعه خان همدرد په مشرۍ پیاوړې ډله له حزب اسلامي نه بیله شوه. دا چې ولې څنګه بیله شوې دا حکمتیار څه ویلي دي ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ، په ډېر څه به پوه شئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د جمعه خان همدرد په مشرۍ د حزب اسلامي د رهبرۍ شورا غړي او د دغه حزب د کمیټو او مرکزي شورا مشرانو له حزب اسلامي څخه خپله لاره جلا کړه او د حزب اسلامي د شوراګانو اتحاد په نوم یې بیل حرکت جوړ کړ. دغو حزبیانو چې د خپل نوي حرکت مشر یې جمعه خان همدرد ټاکلی ویلي چې له ګلبدین حکمتیار نه چې کومه تمه درلوده هغه یې ونه لیده، ځکه خو لار ترې بیلوي او په اسلامي او ملي مسایلو کې د رغنده رول لوبولو په خاطر دغه نوی حرکت پیل کړ. د جمعه خان همدرد په وینا د دوی دغه نوی حرکت به د ملي ګټو او له اسلامي او افغاني ارزښتونو نه د دفاع پر اساس فعالیت کوي. پخوا هم د ځینو حزبیانو په اړه اوازې خپرې شوې وي چې ګنې له حزب اسلامي څخه لارې جلا کړې دي، خو بیا ګلبدین حکمتیار دغه اوازې رد کړې او دا یې د خپلو مخالفینو او د حزب اسلامي د دښمنانو کار بللی و. د ګلبدین حکمتیار زوی جمال الدین حکمتیار هم په فیسبوک کې له خپلې پاڼې نه اعلامیه خپره کړې وه او پکې لیکلي وو چې ګلبدین حکمتیار حزب اسلامي د خپلو غوښتنو او سیاسي موخو قرباني کړ او د حزب ځینې پخواني او فعال غړي په لوی لاس په انزوا کې واقع کړل. د دغو کسانو په ډله کې چې له ګلبدین حکمتیار نه یې خپله لاره جلا کړې ده د حزب اسلامي شوراګانو اتحاد په نوم نوی حرکت پیل کړی دغه کسان شامل دي: جمعه خان همدرد، فاروق وردک، عبدالرؤف ابراهیمي، لطیف ابراهیمي، قاضي محمد امین وقاد، وحید الله سباون او داسې نور کسان شامل دي. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې وي نو حتما یې در سره لایک کړئ او ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. مننه.